دوباره دی راتل نشتا په دنیا نن دی وار دی که دروغ کړی که رښتیا تر وخت تیر یو به بیرته نه رادرومي نه رادرومي تیر ساعت په بیرته بیا دوباره دی راتل نشتا په دنیا نن دی وار دی که دروغ کړی که رښتیا تر وخت تیر یو به بیرته نه رادرومي نه رادرومي تیر ساعت په بیرته بیا تیر ساعت په مثال مړی د لحد دی مړ چا نه دی ژوندی کړی په ژړا که مقصد لرې تلوار کړه وخت ډیر کم دی غرور مشه د دې عمر په بقا تیر ساعت په مثال مړی د لحد دی مړ چا نه دی ژوندی کړی په ژړا که مقصد لرې تلوار کړه وخت ډیر کم دی غرور مشه د دې عمر په بقا هر نقشه چې صحیح ګڼې په زړه کې په غرور به هغه نقشه کړې خطا په امید امید خلق نا امید کړه د ایام له مکره مشه بې پروا هر نقشه چې صحیح ګڼې په زړه کې په غرور به هغه نقشه کړې خطا په امید امید خلق نا امید کړه د ایام له مکره مشه بې پروا چې د مرګ په نزدیکت یې شي خوله ماته نو په ماته خوله به څه کوي ثنا په عمل د نیک او بدو فهم وکړه چې په دا کې د بهبود دی قضیا چې د مرګ په نزدیکت یې شي خوله ماته نو په ماته خوله به څه کوي ثنا په عمل د نیک او بدو فهم وکړه چې په دا کې د بهبود دی قضیا سر دننه په ګریوان په سترګې روڼې ډیر په پورته پورته مزه سر هوا سر هوا سر هوا مزه و اسمان ته ته په اصل کې له ځمکه پیدا سر دننه په ګریوان کړه سترګې روڼې ډیر په پورته پورته مزه سر هوا سر هوا سر هوا مزه و اسمان ته ته په اصل کې له ځمکه پیدا د عمل په ځای به دا پوښتنه نه وي چې دا زوی دی یا لمسی دی د فلانه په خپل ځان ښېګړه وکړه غرور مشه دا ښېګړه د ادې او په هبا د عمل په ځای به دا پوښتنه نه وي چې دا زوی دی یا لمسی دی د فلانه په خپل ځان ښېګړه وکړه غرور مکړه دا ښېګړه د ادې او په آبا هغه ناوې چې په خپله ښایسته نه وي څوک څه کوي ښایست د مور انیا دا خبره زه و ځان تکړم یاره دلګیر مشه که مې نوم واخېسته تا هغه ناوه چې په خپله ښایسته نه وي څوک څه کوي ښایست د مور انیا دا خبره زه و ځان تکړم یاره دلګیر مشه که مې نوم واخېسته تا نوم د ستا او د بل اخلم ځان ته وایم نه مې کار نه مې غرشته په بل چا که مې ځای د دې غمونو په زړه کې ما به څه لره کوله دا انشا نوم د ستا او د بل اخلم ځان ته وایم نه مې کار نه مې غرشته په بل چا که مې ځای د دې غمونو وي په زړه کې ما به څه لره کوله دا انشا چې د مرګ سختۍ خواری دستا په خوا دی چې د مرګ سختۍ خواری دستا په خوا دی ای رحمانه ولې نه مرې لا په خوا نن دې وار دی که دروغ کړې که رښتیا دوباره دې راتله نشته په دنیا که ماښام تر ستوني ښکته کړې حلوا سبا خواست کوې له خدایه د شوروا په هیڅ حال کې دې قرار او صبر نشي لیوانه یې کړې ډېر هیرس ډېرې هوا که ماښام تر ستوني ښکته کړې حلوا سبا خواست کوې له خدایه د شوروا په هیڅ حال کې دې قرار او صبر نشي لیوانه یې کړې ډېر هیرس ډېرې هوا تمام عمر تر آشنا تر عزیز پورې یوې ګیرې مخ تورن کړې هم رسوا چې په خپلې رسوایۍ دې پروا نشته نور به څه کړې په جهان د چا پروا تمام عمر تر آشنا تر عزیز پورې یوې ګیرې مخ تورن کړې هم رسوا چې په خپلې رسوایۍ دې پروا نشته نور به څه کړې په جهان د چا پروا چې د نفس لپاره لاس وچاته نیسي دا زحمت له خدایه غواړي که دوا چې د نفس لپاره لاس وچاته نیسي دا زحمت له خدایه غواړي که دوا نفس بې شمېره عالم پرېښودو کوهي ته خدای دې نه کنا بینا د چا پېشوا نفس بې شمېره عالم پرېښودو کوهي ته خدای دې نه کنا بینا د چا پېشوا په روا په ناروا کله پوهېږي چارپایي د څه روا څه ناروا
پروا پناروا کل پوهیجی چارپایی تا سراوا سناروا چارپایان کا وگو سترگی لری سشو پمانا کے نابینا دی ناشنوا زرحمان لها علم پنا غارم چل دین لمذهب وی رسوا زرحمان لها علم پنا غارم چل دین لمذهب وی رسوا کما خام ترستونی خطک لی حلوا سبا خواست که ویل خدای دشوروا.